द इमरान खान टोलो नगट मुखालिफ राना सनोला हम द इमरान खान मिन्नत शुरू की राना सनोला सदा से खबर इकड़ी दी चिता सुबह हैरान की चून के द आग राना सनोला चिकला इमरान खान गिरफ्तार सुनो दो और पसे कमी ड्रामे को ले चिदा नशाई सड़े दे और दे जेल नशी बर्दाश्त को ले दे बडेर जरूर तख्ती दे बडेर जरूर डील की उस चे राना सनोला कमी खबर इकड़ी दी आज ता सो रही हैरान बशे राना सनोला वेली दी ची चिज इमरान खान सर सियासी मुखालिफत लरम खुआ सर जमा पर्सनल मुखालिफत निश्ता अगर सर जमा ذاتی مخالفت نشته ده و چون که امدا رانا سنا ولا بوچ د عمران خان په ذات باندې د اٹیکونه کړی دی مخکی په عمران خان باندې اوس لکه عدت نکاح کیس چې په عمران خان باندې جوړی دا خداغه پرسنل میټر ده دا خداغه ذاتی مسله و کغه په عدت کې نکاح کوله خو باغه جواب چې کوم دی الله پاک له باغه جواب ورکي نو دغه پرسنل خبرو کې هم تاسو ګوتې وخره دی اوس رانا سنا ولا ویل دي چې زه عمران خان سره سیاسي مخالفت لرم خو هغه سره زما ذاتی مخالفت نشته دغه ذات مالا هیڅ قسم مسئله نشته دی او اوس مخکې بچ د کوم خبرې کولې پاغیال لډی ما خبر او رانا سره الله مخکې څه ویلی دا وره رانا سره الله وای چې عمران خان یو د یو غټه پټۍ لیډر دی عوام منتخب کړي دی او زه صرف سیاسي مخالف ما خپل سیاستدانانو ته دی واپس راشي چې جوړ توڑ ور سره وکي د کوم ته غټ سیاستدان مې لو شوی دی عمران خان د کوم د عمران خان نه غټ سیاستدان جوړ کړي دی زما ور سره هیڅ قسم ذاتی مخالفت نشته دی که زما ور سره مخالفت ته نو مې ور سره سیاسي مخالفت ته چونکه اوس دته پته لګیدلې ضروره چې پاکستان کې یو طاقتور لیډر چې کم دیغه کپتان دی زکه جیل چې کم دی هم دغه حوصله ماته نه کی سمره تکالیف پاغه باندې راغ خو دغه حوصله ماته نه کی نو اوس دیل پته راچور دا خو سترانګست لیډر دی د پاکستان هر طرف نه دی سترانګ دی د عوامو له ها سره هم دی سترانګ دی دغه چې کمی حوصله دی هم دومره مضبوط لري چې مونږ په جیل باندې هم غله شکست ورنکو او کچری دی د جیل نه وروته دی بنور هم سترانګ روزي دی بنور هم طاقت سره د جیل نه روزي دیل پته لګیدلې ضروره نو عمران خان سره دی وای چې راځم سره یو ځای شو د مونږ خو تاسو سره مخالفت نشته او سیاسي مخالف دی اخوا دی خو بل سلیم صافی چې کم دی هغه هم یو آرټیکل لیکلی سلیم صافی د کپتان سمره مخالف دی هغه لړی تاسو له پته د سلیم صافی ویډیوز انټرویوز به تاسو کتلی چې دا سمره مخالف دی خو سلیم صافی چې کم آرټیکل لیکلی دی هغه کې هغه د خپل ذات الٹا ہرس لیکلی دا غچ کم نیچر دے دا غچ کم فطرت تے دا غی الٹے ہرس لیکلی دا آرٹیکل اصل کے دا بنگلہ دیش حوالے سر لیکلی دے او چھ دے کم خبر شوی دی نو غا پاکستان سر ہم میچنگ کئی د ویلې دي چې دا طاقتور په زور باندې حکومت کولو دغه انجام وي د بنگلاديش حواله سره د خپل آرټیکل کې لیکلي دي چې دا طاقتور په زور باندې حکومت کولو دغه انجام وي دا آرټیکل د بنگلاديش په حالاتو د لیکلي دي په دغه آرټیکل کې سلیم صافی ټول خبرې د خپل مزاق د خپل مزاج خلاف لیکلي دي بل مطلب قاضي صاحب ایکسټنشن حواله سره هم خبرې روانې دي چې قاضي صاحب لب ایکسټنشن ملاويږي او دغه د پاره یو اخرنه کوشش چې کم دغه هم مسلم لیگ نون شروع کړي دي د قاضي فیض عیسی اسی روزه پاتې دي جیا سیرو د پس په قاضي فیض عیسی لری کیږي د پځې بل چیف جسټیس راځي خو کچری دل ایکستنشن میلاو نو شو او کدل ایکستنشن میلاو نو شو بل چیف جسټیس راغو نو کې دیشي د عمران خان د پاراغه حالات لګ نرم کیږي نو دیږي کې مخالفین چې کم دی وخره نه کوشش جاری کړي دي سپریم کورټ چې کومه فیصله کړي واغې د نظر سانای د پارا دوباره پاغه باندې اپیل کړي دي سپریم کورټ چې کوم مخصوص نشستونو فیصله کړي و هغه باندې اوس مسلم لیگ نون دوباره د نظر سانای اپیل کړي دي کچری دا مخصوص نشستونه پی ټی ته میلاو نو شو دای لملو شنو دای بیا مطلب قانون بدل کی او دلب ایکسٹینشن اور کیجی نو اخرنه کوشش چې کم دی روان کړي په دې ویډیو کې دا اپډیټس و د ویډیو کتلو ډیر زیات مننه ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ والسلام